تاجولی ما کور د مونږه اخیری هغه شی آرامګر اخیری آرامګر تاجولی کور مګه روټۍ لبه تاجولی ماما کور لراشي ځه باید اور سنټم ځه
നിങ്ങളതിനെ എവിടെ കണ്ടുപിടിച്ചിട്ടില്ല. چکر نه راغو نو ډېر ښکلی ځای والته چې کوم ځای ته مونږ تللي وو خو باران شو د یو کې د موسم خو ته ورته پته سات کې څنګه یاره بالکل نو مونږ دلته راغو دا ځای ډیسایډ کوو باربیکیو دپاره زما خو دا ځای خوښ دی نو تاسو راشئ وګورئ چې دا ځای څنګه دی باربیکیو له سوټیبل دی یا نه دی ملا بھائی پلیز ماشاءالله بوټي دا چترۍ مثال ورکوي که نه د چترۍ کار دا بوټي کوي حقیقت دل باران زم دا ځای ځای به صحیح فهمه دپاره دا ځای ون دی او ما ورته تاجولی ما وی باربیکیو د پر خاص دا کور نیولو د دې ګارډن ډېر زیات غټ دی دا به سیټ کوو انشاءالله باربیکیو پروګرام وغیره لا رباب منګي پروګرام له انشاءالله دې کې به کار کوو انشاءالله وجودونه له ګرم شي باران وکړه بس ان شاء الله راځي هم ډیسایډ کوو کسان باران والی دی یخ شوي دي وجودونه موږ ډرای فروټ هم ورله راواچوي دا وځي ماشاءالله چا چلا واسه پکې ان شاء الله به د غونډې جوړه الحمدلله یو اختر من بیجو دی تیر کړی نه باسي په یو ځای به پیښو بس ختم شو تر زوی ډېرې خرچې راغستې دي نه کا غټ ورنه علی کنه سپری دا کنه ګول دی وکړو خو بس ځان شپېلېږي د دې تر زوی لرګي مور نه علي ذاکره سلور په باسي مړه زمونږ رحیم الله بھائی سیخان فرست ټایم دکې کنه کله چلیز دکې موږ د دې سره شاګردي کوو نن سبا کې به خپل کار شروع سکلیز د کول په کار زمونږ رحیم الله بھائی په سکل باندې مهنت کوي لګیا دي دا نه سکلیز دکې مامام ناز قرآن عزت نو کو تلاس نه اچي دا کارونه موږ عزت کړی دی اوس هم پرېښي دي دا اوس هم تاسو ته وسپارل موږ اوس په تیاره خورو یا چټنی تیاریږي ورته ایڈوانس کې دلته کې دا یو مستې استعمالي یا با دا لیډل والا ماستنی دا سوچ دا اور ما بالکو دی وی دا مال ډیره مزه راکړي دغه ښکته کاسې په ځول خو نه ګرځي اصل سوځي دا مزه خبره ده لاس کې دی ور باندې تر زوی څه خیال دی ډیر خیر څنګه ته مونږ ویلو یو کې د موسم پته نه لګي سات کې باران او خطیر سات کې نور فشین پیدا دي نو موږ راوته باربیکیو د پاره کویله تیار او ریډي کوو نو دا زموږ مرګري ناسي مونږ سره اوسئ ان شاء الله نیکسټ اپډیټ به تاسو ته درکو مشري مې دا ګریل زتا نوم دسي غواړم چې دا وران نه کیدا دا دی له سیمټ راوړم دی نه غاړه دی دا د پټکي راوړم پټکي هم در بسره شملم لګي څه وي دی له سیمټ راوړم دا خښ ته پخې لګو سیمټ ونه صحیح نه دا وایي نو صحیح نه دی ټیک دی ها او دې چې خان تیار شو لخير سره کویلم ورته ګرم شو څوک په خېټه کې اوس په بدايي کې ان شاء الله پخله به ستارت زموږ ذاکر اور بس کوکینګ کوي بای وی الله خبر لوټ کم نه نشي دو ورکه دو سمونی اول پسته ښه پاستا به نه بس خان دی یاد اول عبدالله قسم څومره خاکساری تا ګرال تیرا بس باسي د پټکي راوړو دي تر زویل ورکو د مشرایخه والله چې یو پټکی والا غره روان دي سیستم ماشاءالله ګارډن هم برابر دی کور هم برابر دی په خبرو کې نه پټکي ورکو نو څه خبره که زموږ ذاکر اور مالګه لګي په سیخانو باندې لام لگاو رہی یا پسته دومره سیخان نه وو دا پستری دا ډیر زیاته نه خپل دوی وکړه
مطلب دا دی کنه نه دی وای کوم لکه څنګه دی دا غره مونږ کړلی دا وخت د مولا ویډیو کې نور حال بشاره چکنی تا کړی دا چکړه ما ته ویل چک کوم دا ورګل زمونږ مړه هر څه خپل زمونږ د رحیم الله به چټني موت خو هغه کوي کلاس چټنی کړي دا دی زبردست دی چې بل خزای کوم سره ولي بل کار نه کوم دا به زاکر لاس باربیکیو نه نه دا واخه بسیر ته کوم په دوه منځن دا چکنی خورم دا خبره دی صحیح ده نه هغه پودی نه دا زیاتې مکو ور سره واړه دي پودی د خپل باغ ته نه شوق یا ګوره دا هغه ستا خپل خبره چې د هر چا یو ځای کې خپل وړي ګوره اوس کستا په باربیکیو پروګرام ګرم دي نو تاسو ول لباس ته خپل لولو ہے سیخونه نیو ده خان مې خوراک ولا دا سی وای دا یو خان نه باسه بل موږ صرف چکنی خورو هغه د رحیم بای دلاس صرف چکنی ځان لو هغه نه مزه غړي یا نور څنګه چکنی یو روټه وسته خو ها یو پوکی مو کنه دا او کې والو واره کې بس ان شاء الله زمون ذاکر بھائی لګیا دی کوکینګ کوي ولک ټایم بعد به ان شاء الله باربیکیو تیار دا کیدا اونلاین بڑا سور ته نو وای دا مونږ لړ دې علم راکی کنه قسم دې کنه دومره واړه لکه ما چې سکند بدرې شي تشه نه هیڅ نه وایرل شوی دی ویډیو پولیس ته ویډیو کړی زما په خیال افتاده کډري ورځې کیږي خړلې نو ولډي رضا